السلام علیکم ګران دوستانو افغانانو دا چې د سولې خبرې روان دي نو زمونږ او تاسو ډیر زیات افغانان د سولې په تمه دي بلکې ټول مسلمانان دړي دا غوړي چې په وطن کې سولې راشي دلته یو دوه ځوانان ما سره ولاړ دا غینې مو پښتنه وکړو کچیر ته سولې راشي په وطن کې نو د دوی په لومړی کار کوم چې دوی به هغه کار کوي کله چې په افغانستان کې سولې راشي السلام علیکم ګران ورورا نو زمونږ پښتنو دغه کچیر په افغانستان کې سولې راشي ته به اول کوم کار کوې چې خپل وطن ته لاړ شي افغانستان ته لاړ شي نو اول به ته کوم کار کوې زما خو به رپورټر صاحب که چېرته سوله راله وطن کې اول کار مې دی زه مو واده کوم واده په دې کومه چې هغې وخت کې خو به سوله قلاري بیتنا زما کور کې به جنګي که اوس چېرته واده وکړم چې وطن کې م جنګي کور کې م جنګي نو بیا خوند نه کوم ها ها ډېر ښه ډېر ښه وروره زما ستا نه هم همدا پوښتنه ده که چېرته په وطن کې سوله راشي نو لومړی به هغه کوم کار وي چې ته به هغه کار ته انجام ورکې یعنی اول به ته کوم کار کوې که چېرته په وطن کې سوله راشي رپورټر صاحب زما اول کار به دی چې اول خو زمه د افغانستان د څه ولایتونو چې دی ټولو کې چکر وام ډېر غټ ارمان مې دی دې بې امنۍ د وجې نه موږ خپل وطن نه دی لیدلی خلکو سپوږمۍ او سیارې ولیدلې نو اول زم په دې ټولو ولایتونو باندې چکر وام نورستان لغمان کونړ دا ټول لټومه او د دې هر ولایت پار یو غر کې یو یو شپه کومه د غواګانو او د وزو سره دا مې ډېر غټ ارمان دی خو دا وویل رپورټر صاحب چې که چېرته سوله راله ستا اولنی ارمان چې دی او ته به اول څه کوې بس مونږ خو رپورټران خلک یي بس مونږ به همدا رپورټونه جوړاو خو که چېرته سوله راشي نو زمونږ رپورټ به د دې په باره کې چې په پلانکي ولایت کې یو کتابتون جوړ شو په بل ولایت کې یو مکتب جوړ شو یو هسپتال جوړ شو یتیمانو ته مدرسې جوړې شولې نو مونږ به بیا داسې رپورټونه جوړاو او په دې ورځو کې خو زمونږ رپورټونه ټول همدا دي چې پلانکي ځای کې بم والوتو چا خودکشي وکړه چا غلا وکړه بس همدا د مرګ ژوبلې رپورټونه جوړاو او که چېرته سوله راشي نو بیا به زمونږ رپورټونه ټول د خوشحالۍ او د خوشبختۍ ډېر ښه بس الله پاک دې وکړو چې دا سوله راشي ټول لاسونه جیک کوي